خدمات غواړي هیواد مو آباد غواړي ځوانانو خدمات غواړي هیواد مو آباد غواړي ځوانانو خولې رانه په مینا د تل دی غواړي ځوانانو خولې رانه په مینا د تل دی غواړي ځوانانو. دا په کندهار ښار 5مه ناحیه 2 ګذر کې د نوراني مینې د کوڅو د کانکریټ کولو پروژه ده. غواړي هیواد مو آباد غواړي ځوانانو خدمات غواړي هیواد مو. دغه کوڅې تقریبا 1004 متره اوږدوالی او 8 متره بردوالی لري. د تل دی غواړي ځوانانو خولې رانه په مینا د تل دی غواړي ځوانانو. تقریبا یوه میاشت مخکې کندهار ښاروالي د دغه کوڅو د کانکریټ کولو چارې راپیل کړي دي. خدای مکړه سینه چې دا فرصت د دغه کوڅو د کانکریټ کولو کار تر دې دمه پورې تقریبا 25% مخته تللی دی او پاته کارونه به د 2 میاشتو په حدودو کې بشپړ شي. دا کانکریټي سړکان دي چې یوه طبقه یې خپله سبګریډ ورته وایي د مځکې مخ ده، دوهمه طبقه یې سبیس مواد ورته وایي چې هغه 10 سانتۍ په اندازه باندې وراچو، هغه تاسې کمپکشن او ټیسټونه یې واخلو د هیات په مخ کې. په دغه ستره او رغنیزه پروژه کې تقریبا 222 کسانو ته د کار کولو زمینه برابره شوې ده چې 18 کسان په مسلکي ډول او 204 کسان په غیر مسلکي ډول کار کوي. د کندهار ښاروالۍ څخه موږ ډېر خوشحاله یو چې دا کار یې د ځوانانو لپاره برابر کړی دی. آینده موږ د کندهار ښاروالۍ څخه توقع لرو چې نور هم داسې کارونه پرمختګ شروع کړي. د دغه کوڅې په کانکریټ کولو سره د یادې سیمې خلکو زیاته خوښي وښودل او د کندهار ښاروالۍ څخه یې ځانګړې مننه وکړل. د کندهار ښاروالۍ څخه موږ ډېره مننه کوو چې مخکې دا کوڅه کانکریټ نه وه، بارانونه به کېدل، خټې به وې، د باران اوبه به وې. اوس موږ د کندهار ښاروالۍ څخه ډېره مننه کوو. لمنځه تللی نه دی د کافي